بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ د دې کلاس 9 د چپټر نمبر 3 ریویو ایکسرسایز دی. تاسو ته درکړو کې سلیکټ د کریکټ انسر. نو فرست نمبر تاسو ته درکړی دی log 1 divided by 81 to the base 9 is equal. صحیح ده؟ نو دا به ورته تاسو سالو کوئ. ګورئ چې کوم په انسر راغی نو بیا به تاسو په دې کې ګورئ په دې آپشنز کې تاسو له A B C D د آپشنز درکړي دي چې کوم پکې ټرو بیا به تاسو هغه مارک کوئ. صحیح ده؟ نو اوس ګورئ دا موږ دې سالو کولی شو log 9 او 1 divided by د دې 81 په ځای موږ 9 سکویر لیکلی شو. که داسې ټایپ کوېسچن موږ په ایکسرسایز کې هم کړي دي. نو دې نه به راشي log 9 که دا 9 سکویر موږ بره ګرځو دا ون لاین دې راونیسل وشي 9 او دا 2 پاور به څه شي دا به ماینس 2 وشي. بیا تاسو ته پته ده چې کله زموږ سره log a پاور a مطلب دا دی چې د a بیس او پاور دا دواړه یو شی دا برابر ده څه دا د 1 برابر دي. نو اوس دلته 9 او 9 هم برابر دي خو د دې نه مخکې به موږ په دې باندې دا پاور کماله چې نو هغه به یوز کوو. نو د پاور مطابق څه چل وشي دا ماینس 2 مخکې راشي لکه دا لا موږ ته یوز کوو log m power m to the base a is equal to n log m to the base a. نو د دې لا مطابق ګورئ log m to the base a power n نو دا د دې داسې لیکلی شوی 9 to the base 9 power minus 2. نو څه وشي دا n مخکې راشي دا minus 2 به مخکې ولیکو. نو minus 2 log 9 to the base 9. اوس تاسو دا خبره ما ته ذکر کړه چې کله زموږ سره یو شان پاور او یو شان بیس راشي نو دا د 1 برابر وي. نو دې په ځای موږ څه ولیکو 1 minus 2 او 1 چې ملټیپلای شي دې نه به څه راشي minus 2. نو دا چې کوم آپشن دی نو دا تاسو سره څه دی دا ټرو دی. بي نمبر آپشن تاسو سره ټرو دی. بس دې نه به تاسو وکړئ دا به تاسو سلیکټ کړئ. بل تاسو ته درکړی دی 2 نمبر. 2 نمبر یې درکړی و if log 8 to the base 2 is equal to x. نو we then find x. دا x find کول دي. صحیح ده؟ نو دا موږ داسې لیکلی شو که نه log 2 او د 8 په ځای موږ لیکلی شو که نه 2 کیوب. که 2 کیوب نو واپس ته راځي 8 راځي. دې مطلب دا چې 2 درې پرې ملټیپلای کړه is equal to x. اوس دلته کې اوس چې دې مخکې موږ کوم کوېسچن وکړو په هغې کې موږ لا یوز کړه دی وایي log m power m to the base a is equal to n log m to the base a. نو موږ بس چلو کو دا n برابر مخکې کو نو 3 دلته کې n څه دی 3 دی. نو 3 او log 2 to the base 2 دا په خپل ځای is equal to x. 3 log 2 او 2 دا څه دی دا 1 برابر وي. کله چې پاور او بیس دواړه یو شی وي دا څه برابر وي دا د 1 برابر وي. دې په ځای موږ څه ولیکو 1 is equal to x. 3 1 are 3 is equal to x. د x ویلیو زموږ سره 3 راغلی. نو په دې کې چې کوم آپشن نمبر سی دی نو دا څه دا ټرو دی. دا به تاسو مارک کړئ دا به تاسو سلیکټ کړئ. صحیح ده؟ دغه شان تاسو ته 3 نمبر درکړی دی بیس اف کامن لاګ زموږ سره څه دی دا زموږ سره 10. دا آپشن چې دی څه دی دا ټرو دی. دا دی A نمبر آپشن. A نمبر آپشن چې دی دا به تاسو سلیکټ کړئ. صحیح ده؟ بیا موږ راکړی 4 نمبر log under the root 10 is equal to. نو اوس ګورئ دلته کې موږ لیکلی شو که نه log 10 او دا روټ چې دی دا زموږ سره څه برابر دی دا زموږ سره د 1 او 2 برابر دی. پاور چې کله پاور راغلی بل نو هغه موږ په څنګه لیکو موږ د لا مطابق موږ مخکې ولیکو. اوس دلته کې اصل کې دلته کې زموږ سره هم 10 موجود دی. صحیح ده؟ دلته کې چې په بیس کې څه نه وي نو دا زموږ سره 10 وي. تاسو دلته کې ګورئ دا زموږ سره دا زموږ سره هم دلته کې څه دی 10 دی. اوس ګورئ دا 1 او 2 به مخکې شي او log 10 په خپل ځای باندې. صحیح ده؟ د دې log 10 ویلیو زموږ سره برابر وي. log 10 ویلیو څه ده زموږ سره هغه هم زموږ سره 1 ده. نو 1 divided by 2 د log 10 په ځای به تاسو 1 ولیکئ. نو دا چې ملټیپلای شي دا به شي 1 over 2. نو دا آپشن چې دی دا سی نمبر آپشن چې دی نو په دې کې څه دی دا ټرو دی. دا به تاسو څه کړئ سلیکټ کړئ. اوس 5 نمبر درکړی دی x power 0 is equal to. نو اوس دا خبره یاد ساتئ چې په کله په پاور په څه باندې هم پاور صحیح 0 نو دا برابر ده صحیح دا د 1 برابر وي. ټیک ده؟ که هر څه که 100 پاور 0 وي نو دی هم برابر ده صحیح د 1 به برابر وي. ټیک ده؟ دغه شانتي که 1 پاور 0 وي نو دی هم د 1 برابر وي.
ٹھیک ده چې په پاور په کم نمبر باندې 0 نو هغه برابر د ونی نو په دې کې اپشن نمبر بی چې دی دا څه دا ټرو دی اپشن نمبر بی چې دا به تاسو کې سلیکټ کړئ بیا دا بدل کړئ ری رائټ 6 نمبر rewrite t is equal to log m to the base b as an exponential equation صحیح ده then that right t is equal to log m to the base b صحیح ده was that with the 6 number that correct t is equal to log m to the base b صحیح ده نو تاسو ته پته چې کله موږ exponential form ته چینج کوو نو د t او د m ځای چینج کوو log ته ختم کوو دی وسه چې m is equal to t to the base b دی به دې چې کوم اپشن دی دا تاسو سره دا ټرو دی دې اپشن چې دی دا تاسو سره دی سی نمبر چې کوم اپشن دی دا تاسو ته سلیکټ کړئ بیا په کې 7 نمبر تاسو درکړه دی log 10 to the base 10 log 10 to the base 10 برابر ده صحیح دا د 1 برابر تاسو معلومه چې کله پاور او بیس یو شان نه دا څه برابر دا د 1 برابر نو په دې کې اپشن نمبر ډی چې دی نو هغه سلیکټ کړئ ډی نمبر اپشن بیا وی characteristic of 8 number درکړه دی characteristic of 0.000059 is 8 number درکړه کنه 0.00059 نو دې characteristic find کړئ نو دې characteristic موږ څنګه find کوو دې characteristic دا ګورئ دا نمبر بشمار کړئ دا پوینټ به موږ نان زیرو ډیجیټ تر رسوو دا ټول زیروز دی او دا نان زیرو ډیجیټ دی نو نان زیرو ډیجیټ فرست نان زیرو ډیجیټ ته موږ پوینټ بوزو نو 1 2 3 4 5 نو پوینټ به چیرته راشي دې ته راشي نو 1 2 3 4 5 نو تاسو سره 5 څه شو characteristic شو خو د لیفت سایډ نه زیرو دا به -5 پای چې -5 پکې کوم وي نو دا زموږ سره دا ټرو انسر دی صحیح دا اپشن نمبر A دی A به تاسو ته مارک وکړئ ها به تاسو ته درکړه دی 9 نمبر چې evaluate log 7 or power 1 under the root 7 1 divided by under the root 7 to the base 7 صحیح ده دا موږ لیکلی شو کنه log 7 او د 1 divided by 7 whole 1 over 2 د دې روټ په دې مسول کو 1 over 2 was دا 1 over 2 دا 7 چې دا پاور مو برخه ده دا 7 صحیح ده نو دې چې کله برخه نو پاور څه شي چې کله نیومریټر ته راځي نو پاور څه شي ماینس شي که پلس نو ماینس شي او که ماینس نو پلس شي دا څه شي log 7 to the base 7 whole 1 over 2 by خو څه ولګي ماینس ولګي ځکه چې پازیټیو دی نو برلاړ څه شو نیگیټیو شو was the power لا مطابق موږ څو کو دا -1 over 2 به مخکې ولګول د ولګو log 7 to the base 7 بیا پاور او بیس چې دا یو شان دی نو دا کوم یو شان دی دا د ترسلی دا د 1 برابر نو -1 over 2 او د په دې وسولې کوي 1 -1 over 2 1 چې ملټیپلای شي نو دا به راشي -1 divided by 2 نو دې اپشن چې کوم یو دی دا تاسو سره ټرو دی دا بی نمبر اپشن چې دا تاسو وساتئ سلیکټ کړئ صحیح ده دا تاسو صحیح بیا تاسو ته 10 درکړه 10 نمبر وي بیس اف نیچرل لاگ از نیچرل لاگ کې دا موږ ای لیکو صحیح ده په دې کې چې بی نمبر اپشن کړئ دا سلیکټ کړئ دا بی نمبر صحیح ده ای چې کوم طریقه ده ګورئ په بیس اف نیچرل لاگ یو کامن لاگ نو کامن لاگ چې دا 10 دی او نیچرل لاگ چې دا سره هغه ای دی بیا تاسو یو نمبر درکړه دی log m plus log n is equal to تاسو په دې لازم سره لاګ چې کله کوم څه لکه اډیشن وي پلس وي نو دا نمبر موږ څه کوو ملټیپلای کوو او د دې لاګ او د دې لاګ نه یو لاګ راوخلو دا به شي لاګ m multiplied by n دا نمبر ملټیپلای کوو او د دې لاګ او د لاګ نه راوخلو نو دا اپشن چې کوم دی دا تاسو سره دا ټرو دی دا کوم سره لاګ صحیح نو سی نمبر اپشن چې دا سره دا سلیکټ کړئ دا سره ټرو دی بیا دا 12 نمبر درکړه دی 0.069 can be written in scientific notation is دا موږ په scientific notation کې څنګه لیکو ګورئ دا د پوینټ دا پوینټ به موږ نان زیرو ډیجیټ پاتې بوزو دا 0 دی دا نمبر دی نو دا څو نمبر شو 2 نمبر شو دا موږ لیکل شو 6.9 multiplied by 10 raised to the power دا پاور څومره دا پوینټ څو پیری موږ شو دا په دې 10 باندې پاسو لیکل نو -2 ځکه لیفت سایډ نه دلته تللی دی نو 6.9 multiplied by 10 raised to the power -2 بشي دا اپشن نمبر بی چې دیم داسې دا ټرو دی بیا لاست نمبر دې درکړه دی 13 نمبر 13 نمبر دې درکړه دی LN
x minus 2 lny د ln مطلب دی natural log صحیح ده نو natural log of x minus 2 natural log y نو اوس دلته کې زموږ سره لا یوز کېږي دا موږ لیکلی شو که نه ln x په دې باندې موږ کوېسچنز کړي دي ښه په ډیټیلز باندې صحیح ده نو ln x minus ln y او دا ټول دلته کې مخکې دی نو د هغې لا مطابق دی به څه شي y سکویر به شي دا ټول به پاور ته لاړ شي بیا دلته کې ماینس یوز شوی دی نو دا ماینس به موږ څه کوو دا به موږ ډیویژن ته چینج کوو د دې لا مطابق صحیح ده دا دلته څنګه ده ln x divided by y square بشي ځکه د ln او د ln نه به یو ln راواخلو نیچرل لاګ صحیح ده او دا کم نمبرز چې دی دا به ډیوایډ کړو د لا مطابق کومه لا چې زموږ سره ده چې پای کې ماینس یوز شوی نو هغه موږ ډیویژن ته چینج کړو چې کله زموږ سره اډیشن یوز شوی پلس یوز شوی نو هغه ملټیپلیکیشن ته چینج کړو زموږ سره لا ده په دې باندې موږ ښه په ډیټیل کوېسچن یې کړي دي که چا نه کتي نو تاسو دا 3 چپټر چې دی تاسو د هغې نه کتلی شئ دا ما ښه ټول کوېسچنز چې دي دا ښه ما یو کوېسچن سالف کړی دی او دا لازم امپروف کړي دي که چا نه کتي نو هغه وګورئ نو تاسو به بیا په دې باندې ډېر ښه پوهېږئ صحیح ده دې سره زموږ د دې 3 چپټر چې دی دا ختم شو ریویو ایکسرسایز یې مو شو صحیح ده